ومن تكبر بلغه الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. در جوانی توبہ کردن شیوئی پیغمبری، در جوانی توبہ کردن شیوئی پیغمبری، وقت بیری گرگ ظالم میں شود پرہیزگار. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد، کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، إنك حميد مجيد. قابل احترام معزز مهمانان عظام، او زما د اسلام قدرمن او عزتمند مسلمانان ورونو، تاسو دڑوان دے دو قرآن عظیم الشان یو آیت کریمہ او دا امام الانبیاء فخر الرسل تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک ارشاداتنا او د مبارک جواهرنا دیو حدیث پاک سی سما تلاوت کړه. لگ وخت مختصر الفاظ کې الله ذل جلال ما غندی گناهګار سیاکار تا د صحیح وینا تاسو ته صحیح اورېدو، او بیا موږ ټولو ته صحیح د عمل کولو توفیق دی را نصیب کی. محترمو، یو خالق تے یو مخلوق تے، یو رازق تے یو مرزوق تے، یو عابد تے بل معبود تے. رازق اغا ذات توئی چا اغا رزق ورکی، او مرزوق اغا ذات اغا چا توئی چا اغا تا رزق ورکو دیش. خالق اغا ذات توئی چا اغا پیدا کول کئی، او مخلوق هغه څه ته وایي چې هغه پیدا کړي شوي
لکه منګه مخلوق یو دا ونی بوټی دا مخلوق ته دا چا پیدا کړی دی دا اسمان دا مخلوق ته چا پیدا کړی دی دا ځمکه مخلوق ته دا چا پیدا کړی دی دا سچ وینو دا نور سپوږمۍ دا مخلوق ته دا زناور مخلوق ته دا فصلونه دا سچ دی دا مخلوق دی ځکه دا چا پیدا کړی دی نو چې چا پیدا کړی دی هغه ته خالق وای هغه الله ذل جلال دی او دا چې څه پیدا شوی دی ته مخلوق وای یو عابد دی چې عبادت کوي بندگی کوي بندگی او عبادت ته تمام حکم دی تشریح وضاحت کړو چې دا ویل شي غلامای کول وتا غلامی کول غلامی سی منلی نوکری غلامی دا منلو ته ویل شي نو یو منون کې دی ایو منوانه والا دی چا په بل باندې منل کوي نو الله ذل جلال هغه ذات ته چا معبود دی داغه به عبادت کول شي هغه به په مونږ باندې حکم کوي او مونږ عابدین او مونږ به عبادت کوو مونږ به منل کوو نو عزت مندو دا انسان چې دی دی عابد دی عبادت کوونکی دی بل لا چې دی محتاج دی خپل سوچ کوي یو مالک وی او بل د مالک نوکر وی نو نوکر جی نو دے عجز وی او دے مناسب دے چې عجز وی او د نوکر د شان سره عاجزی مزوم کوي نوکر ته خپل مشر او خپل افسر ورته یو حکم کوي نو افسر په حکم کول باندې مزه کوي او د نوکر د حکم منلو باندې چې هغه حکم منینو مزه کوي د کشان الله رب العزت هغه ذات ته چې خالق د مخلوقات دی مالک د مخلوقات دی او الله ذل جلال واجب الوجود دی مستجمع دی د صفات او د کمال منزه دی د صفات او د نقصان نه څومره د کمال صفاتونه چې دي په الله ذل جلال کې ټول موجود دي څومره د نقصان صفات چې دي دا غین الله پاک دی دا انسان کې د خوب پد کې او صفت دی الله د خوب نفاق ته ځکه دا خوب چې دی دا یو کمزوری ده د انسان دا پد کې یو عیب دی الله تعالی د عیب نه پاک ته الله باندې خوب ناراضي خوب کو چر باندې راغی د شو بس ته کومړ شو انسان وګه کیږي دا دی یو غیب دی الله د وګه کېدو نه پاک ته الله خوراک نه کوي انسان ته کیږي دا دی یو غیب دی چې دې ضرورت من شو بو تا الله د وګو د سکل نه د سکل رسکات نه پاک دی الله تعالی د دې شي نه پاک دی انسان باندې مثال په تور بیماری راځي دا دی یو عیب دی الله ذل جلال د دې غیب نه پاک دی مرض پې نه راځي انسان ته ضرورت د خزه دی خزه ته د خاوند دی الله ذل جلال دې دواړو ته ضرورت نشتا الله رب العزت لپاره لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد الله ذل جلال نه بچیشتا نه د چا پلار دی نه سو کولار شتا نه تی سو پیدا دی نه د چا نه پیدا دی نو عزت مندو لوی به بیا سو کوي هغه سو به کوي چې دغه چا ته ضرورت نه او عجزی به سو کوي چې هغه محتاج ای اوس تاسو خپل سوچ کوي چې موږ سره د موږ د شان سره مناسب صدا عاجزی کول او د الله د شان سره مناسب سدی لوی کول الله د لویای خاوند دی الله ذل جلال لوی دی الله اکبر دی الله ذل جلال لوی ذات دی من کزان ته لوی مار وو لوی کو دا زمون کما کلتو دی من لوی یو نه نو څنګه لوی یو لوی با الا کو چې په ما باندې زندګۍ کې خوب نه راتل ما به چې زما باندې سوک دی لوی کما کوله په جون کې مې خوراک نه کوله نو ما به چې وګړه کنه زاز دې خوراک وکم نو ما بلوی کړي وا نو کما سکاک نه کوله نو ما بلوی کړي وا نو که په ما مرز نه راتله نو ما بلوی کړي وا نو که ما ضرورت بچو ته مثال نه نو ما بلوی کړي وا نو چې په هر څه کې محتاج یم نو زلوی څنګه وکم ما له مناسب سني چې زلوی وکم نو کله چې په انسان کې لوی وا انو دا د الله ذل جلال هغه جامه ده چې دې ځان ته چول غواړي الله رب العزت دک فرمای التکبر ردائی والکبریاء ازاری تکبر زما باندې صادر دی
لوی زما لاندینه صادر دی فمن نا زانی سوک چه ما سر جگل کئی پا یو که هم در دوارنا نزب دی اللہ وی اور دورا چون لوی خوب زکو هم لوی خو ما سر مناسب دا اللہ وی ما سر زکا مناسب دا چیز سک سمچا تا پسک مختاج نی تا سر لوی بلکل نامناسب دا تب هر سک مختاج ما تا انسان مخترمو خوراک تا مختاجا سکاک تا مختاجا مخترمو دے خوب تا مختاجا دے خوب تا مختاجا چې چال خوب نوردی دے سمر پا تکلیف تے دے چې خوب پی راشی ادوشنو چه خوب تی ندی نو سمر تکلیف تے نو پا خوب رات لوکی اللہ تا مختاجا نو پا خوب لوکیم بیا مختاجا که خوب تی ندی بیا دے دیر پا تکلیف تے دا سرولوی پریشانی چې چال خوب ندی اغنی تا بوزو کا نو دے پا دے پا خوب کی مختاجا دے پا خوب لو کی مختاجا دے پا صحت کی مختاجا دے پا لوگا کی خوراک تا مختاجا پا تندہ کی اسکاک تا مختاجا دے جامی تا مختاجا دے کور تا مختاجا دے یار دا سے سشے دے چلے مختاجا نہ دے چیوینا چاکے خراب شوا نو مختاجا کہ گردے کار پے خودو نو مختاجا کسترگی کار پے خودو نو مختاجا کہ وگی پرے خودو نو دے مختاجا دے پا ہار سکی مختاج دے نو چھ سڑے پا نام شہ دے پا کی مختاج دے نو دل لوی سا مناسب دا دے لویولی کئی نو ذکا اللہ رب العزت قرآن کین اللہ لا يحب المستقبرین اللہ وی گرزم محبت نکوم دا تکبر کون کو سرا چاکی چھ تکبر وی اللہ وی نمی دے خواخ نو چھ میں ندے خواخ چھ دا اللہ وی نمی دے خواخ نو بس دے خواخ تباشو چھ اللہ دل جلال وی زما دا شی دغه بنده نه دی خوښ نو چې مې نه دی خوښ نو بدی می شي او چې بنده بدی شي انا هغه دشمنی دشمن د بنده بدی کیږي نو چې کوم بنده کې تکبر وی لوی وی عزتمندو هر گناه خدای معاف کی خو تکبر داسې یو ناکار گناه ده چې په دې باندې شپږ لکه کاله شیطان عبادت کړی دی ابلیس شپږ لکه کاله عبادت کړی دی شپږ لکه کاله آزادین په طاقت تیر کړل اون خط لکا خر آخر ده کبر پا چکڑو بابا جی بابا جی باوی کوکا بابا جی ویشپگ لکا کلونا عزازیل پا تاغت تیر کلل اون خط لکا خر آخر ده کبر پا چکڑو ده کبر او ده تکبر پا چکڑو بانه اون خط او پا دیکی را گیر شو بیزت مندو چه کل لوی در کرالا تکبر در کراغی بس لار پوشی چه بزر تباشن صحابه کرام رضوان الله عنهم اجمعین او نبی علیه صلات و السلام دای چې څومره موږ ته تعلیمات پرې خودی دي نو د اجزای پرې خودی د تواضع پرې خودی دي او دا تعلیمات راځه پرې خودی چې ځان کې لوی مراوله او چې سور او صوفیای کرام دي اولیاء الله دي او څوک ورخواته لړ شي نو لومبه پاغه باندې پاغه باندې چې لومبه مهنت کوي نو دا مهنت پې کوي چې دنه تکبر وباسي لوی تینه وباسي هغه لوی کدنه په میاشت کې وتا کپا کال کی ہوا تھا کپا دو کی ہوا تھا کپا دری کی ہوا تھا چھ سو تی لوی ندہ ہوتے تراغی پورے اغتا توجہ دا سر نور کئی اغتا یو سبق نور کئی اغتا سی سن اخپل لغن نور کئی اغتا نظر دا توجہ نکئی وار کو اتلا برابر نی سبق بدر تخیم و علا بخیم چھ تر ٹک شی تا برابر شی تاکیلا امام محمد رحمت اللہ علی تا دیر لوی زمنگ دا مذہب امام صاحب رحمت اللہ علیہ چھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا دا اگر سلور شاگردان سلور دری شاگردان دی امام محمد امام ابو یوسف امام زفر دا دری شاگردان اور امام صاحب رحمت اللہ علیہ دا سلورم شو زمنگ مذہب چڑی روچت تیری وجہ چھے زمنگ دا مذہب سلور وارو امامان پی او مسئلہ بانے متفق شنو آگا مسئلہ گیا د نورو مذهبونو امام یوی زمونږ د مذهب امام ابو حنیفه صاحب د خدا درې وړه شاګردان دومره حد ته رسیدلی دي دومره اجتهاد هغه مرتبې ته رسیدلی دي چې امام محمد صاحب رحمت الله علیه جامع صغیر او جامع کبیر ولیکه داسې کتابونه ولیکل امام ابو یوسف رحمت الله علیه دومره لوی یو دومره لوی قاضی تیر شوی دی قاضی القضاۃ هارون رشید بادشاہ په دربار کې چیف جسٹس لگی دلیو او اتل زر حدیث هغه ته موضوعی یادو هغه صحیح حدیث چې بوته سمره یادو موضوعی حدیث چاته وای موضوعی حدیث هغه ته وای چې نبی علیہ السلام هغه حدیث نه ویلې نه خبری ورستو ځان نه چا جوړ کړی هغه ته موضوعی حدیث وای
اغه کتابونو کې به راغلي انو اغه هغه بیا علما او دا نشاندهی کړي ویره دا حدیث صحیح نه دی دا موضوعی دی اسه مشهور شوی دا نبی اسلام دا کار نه کړي دا نه دی ویلي هغه ته موضوعی حدیث وای امام ابو یوسف رحمت الله علیه ته اتل زر حدیث اغه حدیث چې موضوعی دی لکه حدیث نه دی دروغ په نبی اسلام جوړ شوی دی اتل زر هوته دغه یادو نو چې صحیح وته سور یادو صحیح بور تا سمرا یاد پلہ سوچو کہ مخترم دا دور لولو یا کابیرین چی دے حد تا رسید لینی نو دا پا اجزائی سر رسید لنبے پا نو امام محمد صاحب چیو دا دیر لوی سڑے ہو او دا دیر دیر لوی خان زیے ہو آنو دے چی پل کاغا اس امام صاحب رحمت اللہ لے تا ویدت سبق شورو کا نو امام صاحب رحمت اللہ لے چی وردو قتل یو خدل اللہ پاک حسن ورکڑے ہو چی دیر بیسا بخستا ہو امام صاحب رحمت اللہ علیہ یو دلو قتل بیا ورته نه قتل او ورته وی ویدے بدا سکارو کی چې دے با اول د سبق شروع کولو نه مخکې دے با بازار نه مال لری راړي لری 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 د غوا د ساروی لری چې وته وی لری برا لراړي انا هغه ورته وی خجی لری براړي کنه دا اوس خبر نه لری داستا شاگرد شو دے میفل ترازی لری نه ارسب کئی وینا دے ولری راڑی درے براڑی او ڈک پیراڑی چی دو سٹونا خالی شوینی ڈک لرے براڑی امام صاحب رحمت اللہ لے امام محمد صاحب اگ وقت کلا معشوم دے دلگ عمر دے ایلا نوجوان دے ایلا مخدا سے پگیر باندی معمولی نخا پیراروان دا این دو شباب پا وقت کلے خو بس اللہ پاک چاچا تورکڑی اگا دا ورکڑی ملکا ورته وی چې زه به دا امتحان پاس کوم زه به لري راڼو خو ماته سبق شروع کا امام صاحب ته لړشه بازار ته درې لري راڼا ډک راڼا ایو بل سره به نه جنگي ښه هسې نه چې یو پنټي جوړ کړو په سر یې کېدې درې واړه به یو بل نه جدا جدا نیسي نو راړېږي اوس یې ګران کړه درې واړه په یو بوجای کې واچو په سر یې کېده بس که ګران نه کا سان دې هر څنګه چې دی روا او چت به کې ځان به په مړ کم خراب اړم اوس درې راړه دک راړه دیو بل نه جدا راړه یاره جدې کې دې څه مطلب دی دا ته پوښتنه نه کوي ته په لري په ډک لري سکے ته په خشنو په آپ سوټو باندې سکے دا وته نه وای بس لوی خلک خو په باندې امتحان کوي ایم امتحان به پاس کول غواړي فوجی ته چې خپل مشروع پلانې کار وکا هغه کار کوي دا وطن وایي چې جدي کستا څه مطلب دی دا بس منل لی کنه نو طالب شو شاګرد شو او مسلمان شو دی به اله کامیابی کی چې دی دی منلو کی دا بنو چې الله دا سلا سلا پکې سکے لکه خدای مونږ ټول روجو نه سنو د الله په سو او نه نه سنو د الله په سو خو مونږ خو الله ته دا کوو چې دا سلا دا به مونږ خدای سره جګړه کوي بس دا ته وایي چې ونی سنو دی کستا څه مطلب دی نو مشران پخپلو کشران امتحانات کئی دو تے خجی زبر لری آنم دری والا بر آنم دک بیر آنم خو ما تا بس سبق شروع کی و تے ویزا لڑشا اول دا پرچا پاس کن بیار آزا دا ٹیسٹ با پاس کول غاڑی داخلہ چی دا داخلے پر اول ٹیسٹ ضروری گی دا ٹیسٹ دا ما دا داخلے دا ما پا می مجلس کی او دا ما پا دی دا روم کی چی داخلے گی نو ٹیسٹ با پاس کول غاڑی ستا ٹیسٹ دا دے ستا سوال دا چی دا دری دری دا کرارا یو بل نجودا جودا یو بل سر میں لگے نا خوا پی خجی لار سپک سپک لری او گورا خو یو بل نجودا را بس دے لڑ باگا دا دیر لوی خان زیے دے که صاحب توی لره په کار ده خوډک او توی جی لره څه کوي تاسو په نه دي څه لره خو ته جزاد غریبانان وړي ته بس یې زما په کار ده او یې ډک څه کوي بیله خصه پاکم بیا بیله څه نه نه جی ډک په کار ده چې دغه کړی دي نه خالي کړی دي نه ټیک ته ډک واله دغه ډک واله درې لرې واغسته یو لرې یو لاس کې ځای وله وکړ او لاس یې ورته واچو بل لرے بل لاس کے واچو او یو پاتشنو لرے خو پا سرم نٹنگی گا چگن چاہتا ہوئی چا پا دے سر را لکے دا اخو مین دے اخو رگڑی پا سرم نٹنگی گی پوگم نٹنگی گی اس سو بس یو یو خواکا یو بل خواکا
او په دې بل ور سم لاس ته نخلې پې ولګوله نو خوله کې زوړ نه دي. داسې راروان دی د امام صاحب رحمة الله علیه دربار ته رادننه شو، یو لرې داسې بل داسې بلې خوله کې دی او داسې راروان دی، څومره په تکلیف باندې او څومره د لوی وټې رضیه دی، څومره د لوی خان ضیه دی، څومره لوی انسان دی. نو هغه ورته چې راغله هغه داسې څنګ مخامخ ورته وکړه، بس وغورځو وغورځو دغه دی وغورځو راځه بچی اوس سبق ته کښېنه. ما پتا کې یو شی وغه مې درنه لرې کړو، پتا کې د خانۍ او پتا کې د ځوانۍ، پتا کې د لویۍ او د تکبر داسې بوی غوندې و. اول مې دنه هغه ایستو، دغه مې والا ټکې مې دنه ایستو چې ټول بازار کې خلک ولي چې لرې دې په خوله کې نیولی دی ارا دېړو، اوس پتا کې هغه مې نشته، راځه اوس پاته سبق کښېنم. نو بیا یې ځان سره اړخ ته کښېنو. امام محمد صاحب، امام ظفر صاحب او امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ دا ورته مخامخ ناست وو. امام محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ داسې اړخ ته کښېنولی و چې خدای خبر سوره زمانه سبق ویلی دی چې طالبان ته به سبق وي، هغې ته به یې پوه شي بچی ته پوه شوې او داسې طالبان استاذ تپوس کوي. امام محمد صاحب طرف ته به چې داسې مخ راوړو نو هغه ته به قتل نه، او داسې مخ راوړو قتل به پوه شي بچی، قتل به دی ته هم خوله به دې په لکړه ته پوه شي. نو هغه به ورته یاو سوره زمانه ورته نه دي کتلي، څه وخت پس داسې چې داسې سبق وي او میدان ناستی او د طرف ته مخ راوړو پوه شي، داسې ورته وکتل کتاب ته ولا وکتل، نو په کتاب باندې د ګیرې سوره ښکاره شوه. د امام محمد صاحب د ګیرې سورې په د هغه په کتاب ښکاره شوه چې نور پرې راغلی دی. په امام صاحب امام محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ باندې د سوره دا نور راغلی دی، نو نور چې لګېده نو د ګیرې سورې په کتاب باندې ښکاره شو. نو ورته یې وکتلې، ښه بچی ستا ګیره راغلې ده، بیا راځه ورسره مخامخ. دومره زمانې ورته کتلی هم نه دي په درس کې، دومره پاک خلک، دومره پاکان خلک. دا زمونږ ائمه چې دي داسې. نو بهرحال عرض مې دا کولو چې څو پورې درکې لوی او تکبر وو، تر هغې پورې ته کمال ته نشې رسېدلی، تر هغې پورې ته چې لوی او تکبر په کم بنده کې وو دې کمال ته نشې رسېدلی. الله ذو الجلال فرمایي ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله ذو الجلال فرمایي کسان چې غي زماد بندگی بندګاینا زماد نو کراینا زماد بندګاینا غي مخواړی تکبر کی ک اسی دی مخواړو نو اسی ناراض وي اسی نغلتی او شوایا تابې وسوي یا بیمار وي یا تا ناراستی وکړه یا دې کمزوری وکړه، نو الله تعالی وایي ما به کم درتا موز دیونک او د سد وجه دیونک او د پاتې شوې، نو الله وایي کدای راړه درته ما بکم موز دیونک او ناراستی دې وکړه بل وخت دې کدا وکړه، الله په ما باندې نفس غلبه کړې وه، شیطان غلبه کړې وه، خدای معافی راته وکړه. الله ذل جلال وایي ما بنی کم هو کتا داوی چې موز نه کوم څه ضرورت دی زما په دې باندې څه. لکه نبی علیہ السلام ته یو کافر راغی، یو غټ کافر راغی، هغه داسې انو ټولو دغه سجده وکړه، هغه داسې لغنې خاورا دې تندي ته پورته وی یکفینی هذا ما لبس دک کافی دا زما سر چاته نه کته کیږي. زه سر نه کته کوم. الله پاک وی خواه سر نه کته کې سر بدل زه کته کوم، سر بدل زه کته کوم. نو الله رب نو کچر تا نه یو عبادت پاتې شي د کمزورۍ د بیمارۍ د ناراستۍ بے پرواہی، نو الله تعالی به ته معافی وکړي. خو که ته یو عبادت او د خدای د حکم منل مخ واړې د تکبر په شکل سي زبد مې درکې راغې زما څه ضرورت یا څه یا څه، نو عزتمند لاړې تباه شوې. شیطان شپږ لکه کاله عبادت کړی دی، یو سجده ونه کړه، الله تعالی په لعنت کو او تر قیامت پورې لعنتی شو او بیا یې جهنم ځای شو، او الله تعالی ورته وی جهنم ته به ځي ستا پې سلامې د جهنم په دې وکړه. ولې
یو سجده ونه موږ نه سوره سجده پاتې کیږي دره دی موږ نه موس پاتې شي او موږ بیا الله تعالی وای بخانه به درته وکم هغه یو سجده ونه کړه الله وته بخانه نه کوي هغه یو ونه کړه خو هغه یو په څه وجه ونه کړه هغه ورته الله تعالی وته فرمایل وته وی سجده اس اسجدوا لآدم آدم بابا ته سجده وکړئ فسجد الملائکة کلهم اجمعون سجده وکړه فرشتو ټول په جمع باندې او شیت الا ابلیس الله و ابلیس نه کړه نو چې وی نه کړه نو یو سجده د خیر دی که نه ما پیکه که نه انسان نه خو د مخلوق نه بلا غلطۍ کیږي ډېر ګناهونه کیږي الله تعالی خو ته خو ورته معافي کوې نو که شیطان یو سجده ونه کړه نو ما پیکه که نه الله وایي معافي ورته بالکل نه کوما که تا نه بلا ډېرې سجدې پاتې شي تا ته معافي کوما خود ته سجده ده ته معافي ځکه نه کوما ابا واستكبر وكان من الكافرين الله وإذا سجدين انكارك او دم داد واستكبر او تكبرك وكان من الكافرين اي وصار من الكافرين ده الكافرون او گردیدو او دوی زما بل ذلك الله فرمائی دوی خلقتنی من نار وخلقته من طين الله ذو الجلال و تعالی ولی دی سجده و نکڑا اذ امرتو چه مادر توی چه سجده و کنو تا ولی سجده و نکڑا شیطان وردوی خلقتنی من نار و خلقته من طین گور الله سنگ سجده و کم دتا دی آدم بابا تا سنگ سجده و کم خلقتنی من نار تا خود دا اور نا پیدا کرد اور نا جوڑ کردیم نو اور کی لوئی دا اور کی بڑائی دا اور لمبی کئی پا برا برا باندی زی اور بعد سشے کے دن آغا آغا آغری تای سوزول کئی آغا کے آغا دیر طاقت مندے دیر زور آور دے او خاورا خوڑی را جزا دا آل زبا سنگ دا تا سجدہ کم دا خوی و جس شیرے خلقتا نی من نار و خلقتا ہو من طین زدی دا اور نا پیدا کرے ما آدم بابا دے دا خاوری نا پیدا کرے دے نزبد تا سنگا سجدہ کو ما اللہ ذو الجلال و تو فرمائل زنو چتا سجدہ و نکڑا تا پا دے بارے نا پوئی گی تا تکبر کو کہ سجدہ دا نا پاتی شنے وے ناراستی دے کرے وے اسی دن کے سنگر آگلے وے نو ماب کرے بھمی وے و تا خلو یو کڑا و تاوی چدہ تا با سنگا سجدہ کو ام زوچہ تی مو دے اجز دے نو کله چې در کې دا لوی را ل دا د میوه لټکې محترم د ځان نه وباسئ دا لویه دا خبره د ځان نه وباسئ صحابه کرام چې کمال ته رسیدلی دي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مصر ته روان دی اول ته کې پخپله خلیفه د امیر المؤمنین دی او په 22.5 لاکھ مربع میل باندې حکومت کوي او د دنیا په مخ باندې چې په کم ملک باندې د حمله اراده وکي دا غزه فوج او عوام او خواص ټول پرې کېدو وي عمر راغی خو چې کله اجزایت یې وګوري نو چې کله مصر ته ته نو خپل غلام ورسره دی نو یو سورلی ده اوښ دی په هغه اوښ باندې در سمنده پورې عمر صاحب سوري او غلام چې د اوښ مهار مخکې نیولی دی روان ویته او بیا چې سمنس تیر شي او د فاصله توی شي نو بیا وته عمر صاحب وایي اوس ته دې اوښ ته راوخیژا زه به ښکته روان شم نو بیا به عمر صاحب جلب نیولی او غلام به د اوښ د پاسه سور و وی ویل ته هم انسان یې ته هم انسان یې زه هم انسان یم هغه به ورته نه جي ته امیر المؤمنین ته د زمانې بادشاه یې او ستا بادشاهی نن دغه بادشاهی کې سلیریش پنځویش بادشاهی چلیږي او د دې وړوکي غوندې مملکت بادشاه چې را روان وي تاسو خپله سوچ وکئ داسې به څنګه وشي چې بادشاه به جلب نیولی او نوکر به په اوښ باندې سوري هغه نوکر ورته وی جي ما ته ځان بد ښکاري ورته وی نه تا ته ځان بد نه ښکاري ته په دې مخه پکېږه قدرت ته ګوره چې دا فاصله داسې تلا تلا خو چې مصر ته نږدې شو او کله په مصر وردنه کېدل نو په هغه وخت کې د غلام د سورېدو نمبر راغی او د عمر صاحب د ښکته تلو نمبر راغی غلام ورته وایي جي خفه کېږه مه خو اوس ماته نن ډېر بد ښکاري دا باقي مزل به زه وکړم ته په دې اوښ باندې سور یا او زه به یې جلب ونیسم ته امیر المؤمنین یې هغه ورته وایي چرې به داسې نه کېږي
د الله په دربار کې ته او زه یو برابر یو. ته د خدای بنده، زه د الله بنده، ته د الله بنده، زه د الله بنده. څنګه چې ته داسې زیم د هغه ځای کې هغه د هغه ځای لوی به هغه چاته ملاویږي چې چا ډېره تقوا کړي، چا ډېر عبادت کړی، چا ډېر خدمت کړی، چا ډېر د الله عبادتونه کړي، هغه سړی ده هلته به په هغه ځای کې په دغه شي باندې بنده ته دغه ملاویږي. په دې باندې ملاویږي چې ته امیر المؤمنین وې، په دې نه ملاویږي چې ته بادشاه وې او وزیر وې. نو زه تا به جنت ته بوزم، عذابل خو فقیرو نو دی به جنت ته نه بوزم. نه نه، د هغه ځای هغه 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 اوچتوالی چې ملاویږي نو هغه په دې نه ملاویږي. نو زه به دک و جلبې بیا هم نیولی دی په دغه دوران کې چې دی تل مخې ته اوبه رالې. عمر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه اوښ د جلب نه نیولی دی، غلام په اوښ باندې سور دی، نیخ په هغه اوبو باندې ورغی او په هغه اوبو کې ور تیر شو، اوښ یې ځان سره تیر کړ او دا غلام په اوښ باندې سور دی. اله هغه دې کمال ته رسېدلی دي، هغه دې ځای ته چې رسېدلی محترمو. اوس زما استا هسې ته سوچوکه، ځان ته سوچوکه، زمونږ دې لویای ته وګوره، زمونږ دې بړای ته وګوره، زمونږ دې خبرو ته وګوره، زمونږ دې غم خادای کې زمونږ دې حالاتو ته وګوره چې دا مونږ په کم انداز کې روان یو. زمونږ دا خبرې څنګه دي؟ مونږ چې چته یو سړی سره خیرالې ستړي مشي کوو چې عجز وي رنګه اے او ته څنګه راته کنه یو مشر یو اوچت سړی ته بته وای چې څنګه اے خان ته وای خان ته بداسي وای خو چې عجز درغې څنګه وې هغه ته داسې نه وای. دا ته دومره لوی سړی شو، دا ته په داسې طریقه خبره کې. نو څومره بزرگان چې دي، څومره اولیا چې دي، هغه چې ولایت ته رسېدلي دي چې دا ناخاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے، هغه ځان عجز کړی دی، هغه ځان کې عجزی پیدا کړی ده، ځان خاورو سره خاورې کړی دی. نو اله دې ځای ته رسېدلی دي. شیخ ابو بکر شبلی رحمت اللہ علیہ یو ډیر لوی بزرگ دی او دی د خپل دور یو ډیر لوی سړی دی. گورنر و تهام نهاوند نهاوند دی او ځای نوم دی په بغداد طرف باندې په عراق علاقه کې دغه نهاوند علاقې دی گورنر و. گورنر دا دور لوی سړی و. یو ځل خلیفہ وقت و امیر المومنین خلیفہ تو دمانی بادشاہ مشر بادشاہ چې و نو ټول گورنران را وغوښتل او یې راشئ زمونږ دا ملک او زمونږ د بادشاہ خو ډېره ترقی وکړه، ډېر فتوحات شو، ډېرې علاقو مو فتح کړې او زمونږ بادشاہی ډېره خورا شوه. راځئ چې په دې باره کې څه مشوره وکړو. گورنران د ګیر چاپیر نه را وغوښتل، دیم پکې راغی، ټولو سره ملاقات شو او د خپل خپل ځایونو حالات یې ورته بیان کړل بادشاہ ته او ښه دغه وشو. بیا اجلاس ختم شو، سبا بیا وخت مقرر شو، د سبا رس شوه. بادشاہ ډېر خوشحاله و، گورنرانو ته وایي ټولو ته وایي تاسو ډېر ښکلې ښکلې کارګزارۍ بیان کړئ، د خپلې علاقې مو ډېر ښکلې کارګزارۍ بیان کړئ، ستاسو د ټولو ډېر ښکلې ښکلې علاقې دي، ډېر ښکلې ښکلې کارونه دي، خلک مطمئن او خوشحاله دي او چاپېره خوشحالۍ دي او ترقی ده، فتوحات دي، په هر طرف باندې فتح کیږي. نو ډېر خوشحاله و. نو هغه داسې کار وکړ چې ټولو ته یو یو جوړه جامې ورکړې او ښکلي خوراکونه یې په هغه رس تیار کړي وو، کپڑے ول ورکړې، خبرې ترې وشوې. سبا به آخري ملاقات کوو، بیا به تاسو خپلو خپلو ځایونو ته واپس کیږئ. چې سبا شو دی راتلل نو دی ټولو هغه کپڑے اچولې وې کومې چې ول بادشاہ ورکړې وې، چې په بنده خادی راشي که ستاسو خیال یې د خادی کې خلک بیا خپلو خویندوله میندوله او خپلو وروڼو بایګان له کپڑې واخلي، جوړه واخلي. نو چې هغه خادی راشي نو چې هغه جوړه هغې خلکو جوړه کړې او اچولې او په دې خادی کې شریک شي، نو د خادی مالک هم ډېر خوشحاله شي، وایي وګور ما ولې جوړه ورکړې وه، نو هغې جوړه کړې ده، دی جوړ خوشحاله دی زما په دې خادی باندې. نو هغه جوړه یې نو ټولو گورنرانو هغه جوړې اچولې وې او محفل ته راغلل. بادشاہ ورته آخري هدایات بیان کړل، داسې به کوئ، داسې به کوئ، ډېر ښکلې خبرې شروع وې. په دغه دوران کې یو گورنر دی چې هغه ته اینګی راغی، اینګی اتوشي چې ورته مونږ وو، هغه ډېر کوشش وکړ چې زه دا اینګی دفع کړم، ځکه چې په داسې مجلس کې اینګی کول دا لغونې خوند نه کوي. د بادشاہ ورسره وزیران، ورسره گورنران، د ټولو علاقو گورنران، د
داسې مجلس کې انګې کول دا ډیره نامناسبه ده. هغه ډیر کوشش وکړه انګې خو بې اختیار شي بس هغه دفن کړی شو انګې وکړه توشي وکړه دوه درې مسلسل یو بل پسې وکړل او چې وی کړل نو انګې سره خامخا د بنده د خولې نه لاړې د پوزې نه داسې څه نو هغه خامخا داسې کېږي. نو د دغه وخت کې چې پوه شو چې یو غلطي پوه شوه چې ما انګې وکړه او دوه درې مې وکړل د بادشاه په دربار کې او داسې خلکو کې او داسې لویو خلکو کې دا توشي کول دا خو ډېر بد کار و څوک مجبوري شوه. خو اوس دا دی چې خامخا سکول غواړي دا مخ شو دا پوزه شوه دا شونډې شوې او دا مخ شو په دې باندې څه کپړه راخل غواړي ځان څه پاکول غواړي. تاسو خیالي چا ځان سره په جیب کې ټیشو پیپر یې ښیي چا ځان سره رومال یې ښیي هغه سره څه نه و هغه دې سوچ کړی چېره د ایمانه خیال بدل شي چې زه خپل پوزه او دا مخله داسې لږ څه پاکم پاک کړم. د بادشاه چې خیاله پله شو او د دې و تاسې خیال د زر هغه خپل کمیس راواغسته او بس داسې د خو چې داسې کول نو بادشاه ورته مخ راوړ داسې ورته وکتل. بس بادشاه غصه شو سم غصه شو چې تا له ما کمی کپړې درکړې ته په هغې باندې پوزه پاکې یو بې ادبي دې دا وکړه چې په دربار کې دې انګې وکړو بله ګستاخي اوس دا کې چې د ما په کپ ما چې کوم انعام کې او په خوشحالۍ کې تا له جوړه درکړې ته په هغې پوزه پاکې. بادشاه هم رنګ بدل شو د غصې نه ته یې نور هم او دی په خپله هم پوه شو چې کار خو مې غلط وکړ. او بس وزیر چې وزیر اکثر هوښیار وي بادشاه اکثر کم عقل وي سور کټي نه هم کم عقل توب ډېر وي خو دا وزیر اکثر هوښیار وي. وزیر چې پوه شو چې بادشاه طبیعت هم بې سوره شو او د نو بس ورته یې وي داسې کار دی صاحبه دا مجلس به برخاست کړو بیا به چېرته موقع جوړه کړو اوس به دا مجلس ختم کړو ځای یې اوس چوټي ده بیا ضرورت شي بیا بادشاه تاسو ته دعوتنامه درکړي بیا به راشئ ځای اوس محفل برخاست دی مجلس برخاست دی. بس ټول پاسېدل ا محفل ختم کو چې ختم یې کو وزیر بادشاه سره پاتې شو او لږ سات تیر شو دې کې د بار نه نوکر راغی ورته وایي صاحبه د نهاون علاقې گورنر چې دی نو هغه ملاقات کول غواړي. دا بل گورنر دا هغه نه دی توشي چې کړي دا هغه نه دی نهاون د علاقې یو گورنر دی هغه تاسو سره ملاوېدل غواړي. بادشاه ورته اجازت ته ورته وایي چې راځه چې رادن نشه هغه ابوبکر شبلی رحمت الله علیه رادن نشه ها ورته وایي ښه څنګه راغلی ورته وایي چې تاسو سره ملاوېدو لرانم اوس به زه خپلې علاقې ته زه نهاون د علاقې گورنر یم ورته وایي ښه نو ته څه کول غواړې ویزې زه یو تپوس کول غواړم ورته وایي خوایا څه تپوس کې ویدا راته ووایه چې دا اینګې چې دی اینګې دی اختیاري شی دی که بې اختیاره شی دی هغه ورته داسې سوال مه کوه دا سوال مانه مه کوه ځکه مه کوه چې زه به تا له جواب در کوم چې جواب در کوم زه پرې ملامته راځم چې دا خو بې اختیاره شی دی نو ورته وایي دا قسم سوال مه کوه. نو هغه ورته وایي ښه جي داسې قسم سوال نه کوم خو دا راته ووایا چې یو بنده انګې وکړي او هغه اورټلی شي او د محفل نه وایستلی شي دا سزا د دې مره په کار ده که دې نه کمه په کار ده. ورته وایي ستا د دې خبرو نه ماله د بدلې اغستو بوی راځي ته جوړ مانه څه بدل اغستل غواړې چې ما ته دا قسم خبرې کې ده ورته وایي نه صاحبه زما په مطلب پوه نه شو ماله که تاسو جواب راکړی ما به تاسو وایي نه بس جواب نه در کوم دا خبرې ستا غلطې دي ده ورته نه زما خبرې ته غوږ کې ده ورپسې تا جواب را نه کړه ته دې سړي انګې وکړه دا یو بې ادبي وکړه خو په دغه باندې ورته تم دوره بد دی ونه کړل او خلکو هم نه ځکه چې دا بې اختیاره شی دی خو تا ورپسې سزا م ورکړه چې دی دې وایسته او پاس او پلانې او ډینګلې او تا ورته ووایي چې زما کپړې درکړې هغه دې دغې دې ته زما د کپړو ګستاخي کې بې ادبي کې دا د بادشاه جوړه وه نو یې زما یو خبرې ته خیال شو چې الله ذوالجلال مونږ پیدا کړی یو ما ته انسانیت را کړی دی ما ته اخلاق را کړی دی ما له کردار را کړی دی ما له یو مقام را کړی دی ما ته الله تعالی یو جوړنه په لکونو باندې انعامات را کړی دي نو لومبه خو ما له دقیق قدر پکار دی
نو چې د هغې قدر نه کوم ستا د جوړې چې بې قدري وشوا نو چې تا کومه سزا ورکړه زه م وایم خدي کړي دي دا ګورنران هم وایي خدي کړي دي وزیر هم وایي خدي کړي دي ته هم وایي ښه مې کړي د بادشاه د جوړې بې قدري کړې ده نو چې د الله ذوالجلال د انعاماتو بې قدري کېږي نو د هغې به څه کېږي زما خیال وي دغې خبرې ته دی نو اول په موږ باندې حق د الله ربالعزت د انعاماتو دی د هغه د جوړې دی د هغه د اخلاقو دی د هغه د انسانیت دی چې زه انسان پیدا کړم مالک انسانیت راکړه زناور نیمه زما الله تعالی اشرف المخلوقات جوړ کړم نو اول هغه په کار دی نو یې دومره زبردست سبق ته راته بادشاه راکړی دی چې زما نن نه دا ګورنري پاتې ده ښه زما په دا څوک مقرر کا زه دغه وم چې لاړم گورنر آئے دے لتا ورکلا شیخ ابو بکر شبلی رحمت اللہ علیہ گورنری پر خود دقا وقت پوری بوتا خلق کو صرف شبلی وے زان سر بار رہو تو سوچ کئی او سوکم سوچو کو بھی یار خبر آئی چیز لارشم شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ خواتا ورشم اگا براتا سر لارو فی آل تا ورگے شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ ورطوئی خطر دلتا را لے وی آؤ ویزا دلتا کی سوخت تیر کا زبستا زواخلم پتا بولا گوم چی تسنگے دا غی نروس تو باتا بیاس در کوم خوا دو تای ما تا دخپلو اخلاقونا او دخپلو صفاتونا دخپل چلا تا رکم دا غدر کڑے مالا دا غینا سیسا راکا مطلب دا ما تا سو ودیپا راکا ما سد بیعاتو کا شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علی ورطوئی وی ما سر سوخت تیر کا نو چې ځان دا واخلم چې ته قابل سورې هغه مره برخه به در کوم بیا در کوم به خو لږ وخت به پېلېږي چې ځان دا واخلم ده ورته یې ډېره ښه ده وی ډېره ښه ده خو لږ وار به کې څو میاشتې تېرې شوې څو میاشتې چې تېرې شوې بیا یې راوغوښته ورته یې وی ښه وایه څنګه چل دی ورته یې وی جی بس یمه دلته اتاسو یې شي وی داسې کار وکړه تو لارش او اول ورته وی وی ته پدې یو ځای وته یاد کوي هلته کې یو دکان کا هغه دکان د داسې یو ګنده شي وته یاد کړ چې هغې کې ژوند ګران و هغې ته د دغه نه مې تپوس کوم چې دا څه ته وایي هغه ګوګړو دکان یې وته یاد کوي د ګوګړو دکان نو د ګوګړو دکان تاسو خپله پیژنئ ګوګړو څومره بدبویه دي څومره اسخان یې وی دا به کې اوس دې مخکې ګورنر دی اوس پې د ګوګړو دکان کې ورته وی تله ټیک نه یې که نه تله ټیک نه یې چې ټیک شي بیا به یو کال یې دکان وکړتی یو کال به دکان کې کال پس راغی وی جی کال مې برابر شو وی ښه تا تر اوسه پورې رد شمېرلی تا رد شمېرلی چې کال پوره شو لاړ شه یو کال بیا وکړه هغه ورته بیا وکم جی وینه کابو دیری کی گنه زه خپل کور ته لاړم چوټي دې شوه ده وینه جی کومې بیا لاړ کال تیر شو د کال نه ردې سیوا شوې ده راوغوښته ورته یې څومره وخت دی وشه چې دکان کې ورته یې څه وم جي پته راته نشته ورته یې اوس ټیک شو راته ته ردې شمېرې چې ته ردې شمېرې ته به څنګه کمال ته رسېږې ورته یې راده اوسه راته دا راته ووایه چې ستا کاروبار سو تا مخکې څه کول وی جی زه خو گورنر وم وی د کم ځای وی د نهاون وی ښه هلته اما غځای ته لاړ شه وی اوس داسې کار وکړه چې هلته لاړ شه او کچکول یې ورکړه ورته خیر وغواړه جی ته تاسو وی که نه غواړې نو ځه کور ته ځه ما نیولې نه وی نه جی غواړم سوال یې پرې شروع کړ نو دی په ټول ګرځي په بازار ګرځي سوال کوي څوک وته ای ځه څوک وته ای ماپ کا بابا اڅوک وته ای مړه دې سټ ته دی وګورو دوره غټ سټ ته ته سوالونه کې تا چته مزدوري نه شي کولې ټول ورځ ګرځي دا غو شکل نه پته لګیږي چې دې سوال ګندې نه دی هغه نه چا څه شی ورکو هغه یو لوی امیر وو هغه یو لوی گورنر وو چا ول څه شی نه ورکو په دې بیا را واپس شو بیا به سار شو بیا به ماخام شو چې ډېر وخت تیر شو راغې وته یې ښه څنګه چل دی وکړو ویجي سوال مې کو چا سره نه کړل وته یې ښه داسې کار وکړه اوس لاړ شه په دغه نهاون کې چې ته پکې گورنر پاتې شوې ډېرو خلکو سره به ستا معاملات راغلي چا سره به یې زیاتې کړی د چا به دې حق والی څوک به دې رټلی د چا به دې
کور د چا دکان د چا مال د چا څه ضرر لاړ شه او هغې خلکو سره خپله معامله پاکه کا نو بیا راشه وی خجی دام کوم نو بیا هلته لاړ نو په هغه ټوله علاقه باندې ګرځي چا سره چا ورته چې ته گورنر وې ما ته خو دې بجلی نه کړې هغه ته یې خفه کېږم ما نه غلطي شوې ده معافي راته وکړه او ته نه کوم درته داسې داسې کار به کې ښه کوم به په معاف مې کا څوک ورته وایي ما له دې پلانې کار نه دی کړی څوک وایي ما له دې پلانې نه دی کړی بس یاره خو چې سوره زمانه ولګېده هغې خلکو ټولو سره معامله پاکه کړه نو بیا راغې ورته ویجي هغه کار هم سم شو ورته یې ښه راده اوس کېناسته او د توجه یو نظر ورته وکړو چې نظر یې ورته وکړو چې نظر یې ورته وکړو نو هغه بیا پاک لوښی نو دومره کمال ته ورسېده دومره کمال ته ورسېده چې امام مالک رحمت الله علیه بیا د ده شاګرد دی امام مالک رحمت الله علیه بیا د ده مرید دی ډېر لوی لوی اولیا دا امام مالک صاحب نه دی او بل امام دی هغه بیا د ده مرید دی ډېر لوی لوی اولیا ډېر لوی لوی خلک هغه د ده مریدان پاتې شوي دي او د ده شاګردان پاتې شوي دي او د خپل دور او د خپل زمانې دومره لوی ولی ته جوړ شوی دی چې د په درس کې به سد دنیا مخلوق اولیا به راناستو او د ده نه به هغه شرف د تلمیز حاصلو د ده نه بیا نو محترمو کمال ته سړی بنده اله رسیږي چې ده کې عاجزي راځي او چې کله ده کې لوی وي ده کې تکبر وي ده کې بل نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل د چا په زړه کې چې د وري د دانې امره تکبر وي دی به جنت ته نه داخلیږي لا یدخل الجنه نه به داخلیږي جنت ته هغه سړی چې د هغه په زړه کې د وري د دانې د وري دانه بیا د شړشم د دانې نه هم نرای ده چې د وري د دانې برابر پړه کې تکبر و نبی علیه السلام فرمایي دی به جنت ته نه داخلیږي که دې داخلیږي هم د دې خپل تکبر سزا به سکي هله به جنت ته داخلیږي تکبر ډیر ناکاره شی دی ما ته وایي الله ذوالجلال شیطان چې په ملغون کړی دی نو په څه باندې په تکبر باندې ملغون کړی دی لوی تکبر دا څه ته یو صحابي ول راغی د الله پیغمبره زما ښکلي کپړې خوښي زما ښکلي پیزار خوښي نو دا هم لوی ده نبی علیه السلام ورته وفرمایي الله ان الله جمیل و یحب الجمال الله په خپل پاک پاکیزه او ستره دی او خوښی هم ستره والی او پاکیزه والی ښکلي کپړې اچو او ښکلي پیزار اچو ځان ښه پاک او صفا ساته دې ته لوی او تکبر نه وایي لوی تکبر دې ته وایي چې بل ته سپک وګوري چې مړه دی په څه کې دی ځان ته لوی وګوري ځان ته درانه وګوري نو دې ته تکبر ویلې کیږي دې ته لوی ویلې کیږي نبی علیه الصلاة والسلام او الله تعالی هم فرمایي فلینظر الانسان مما خلق خلق مما ان دافق یخرج من بین الصلب والترائب الله تعالی وی و انسان ځان ته وګوره د څه نه پیدا یې ځان ته لږ وګوره انجام به دې سي په اول کې څه وي او په اخیر کې بس یې اول کې څه وي اخیر کې بس یې اول کې یو ګنده شی وي اخیر کې به یو درنګه شی یې اخیر کې بنده درنګه شي چې د قبر کې کی دی او خارې کې واچوي بیا چاس پړ دی یو درنګه ته نو اول کې ګنده وي اخیر کې درنګه یې نو دغه شیخ ابوبکر شبلی رحمت الله علیه وای الله ذوالجلال څه شی دی الله تعالی انسان څه پیدا کړی دی الله ذوالجلال چې دی کنه نو وای دی عبادت لپاره پیدا کړی دی عبادت شریعت ته او د الله ذوالجلال د الله سره محبت چې دا طریقت ته د الله حکمونه منل دا شریعت ته او الله من الله سره مینه کول دا طریقت ته نو ایبا شریعت او طریقت دواړه به یوځای کول واړي الله تعالی دې مونږ تاسو کې عاجزي پیدا کړي الله دې زمونږ د عجب او د تکبر او د لویي د حسد د بنیتیا الله دې مونږ دې نه وساتي کله چې په یو انسان کې لوی او تکبر یو عبادت پیدا نه کوي هر څه تباه برباد دي ځان نه درانه ګوري یو عجزتا یو فقیرتا یو یي اس پته نه لګیږي چې د ده چې ستا به څه انجام وي او ده به څه انجام وي نو چا ته سپک کتل نه دي په کار که هغه غریب دی که هغه بیمار دی که هغه یو عجز دی که اس پته نه لګي چې د الله په نسبت باندې کم یو نږدې الله ته کم یو نږدې دی الله دې ما و تاسو کې عجزي خاکساري توازو پیدا کړي الله دې موږ د تکبر او د لویانو وساتي څه ملګري زمونږ ما صحیح کړل دی جمع کې
دغه کې مدرسه ده او څو ځله ولمنګ پروګرام د تدریم یو ته چاندی په سلسله کې راغلی دی عزت مند دغه خبره خو تاسو ته هر جمعه باندې کني انو ورپسې خامخا سره دی پسی اخو چې څوک راشي او دغه انو عدال غلل خیر کفاغلی هی حدیث کې راځي چې بلته د خیر خبره ښکاره کی دا سیلکه چې د خیر دا کار د پخپله وکړه نو زه تاسو ته خبره ښکاره کوم زمام ثواب وشي تاسو له الله پاک سوس توفیق درکړی د لسو روپیو که د شلوي په لسو او په شلو باندې مدرسې نه چلیږي محترمو چې دا تاسو ټول شل شل نه سلسل یو ځای کوي نو د یو میاشت کې نه چلیږي نه چلیږي ډېر ګران کار زموږ دلته خپله مدرسه دوست مولوي صاحب تاسو ته ښه ښکاري چې په هغې کې مثال په طور سار غرما ماښام درې وخته څلور او پنځه پنځه تروړۍ پخېږي نو واتلس تروړۍ چې درزې پخېږي څنګه به ورته پوره کړي څنګه به ورته پوره کړي تاسو خپله سوچ وکړئ دا زما ستا په لسو لسو پوره کېږي ښه نو هغې له چې کومه کټوای پخېږي مثال نو هغه چې هغه هغه لکه چې بورای بورای و داغه په وخت باندې مثال د کور خو د لوبیا بورای بورای معنی ته پخای نو دا به څنګه په پلس او پشل دا پلس او پشل دا کوي الله دا چلی الله دا مونږ تاسو ته رزق خپل سوچ وکړه د مونږ تاسو 1500 روپۍ راز ګټو یا 600 ګټو څنګه به په دې باندې ټول کور چلو چلولو والا ذات الله دے مړولو والا ذات الله دے و یاد به دے زکم موړ به دے خدای کی نو عزت مندو د خپل وس مناسب دے مدارس سره د جمعاتونو سره داسې لسو د شلو مدد کوي او الله رب العزت وای و عزت تاسو ان الله لا ينظر الا نبی اسلام فرمای الله تعالی نه ګوري الا صورکم و اموالکم ولا ينظر الا قلوبکم و اعمالکم تاسو شکلونو او مالونو ته الله نه ګوري تاسو اخلاص ته ګوري باقی الله بول انتظام برابرای داسې خلق الله پیدا کړی دی چې هغه بیا د ډیرو والې نه هغه ډیر څه پکې وکړي موږ تاسو عجزان کمزوري یو موږ به د خپلې کمزورۍ ځای مناسب مدد د دې ځایونو سره کوو د خدای نه وپی موږ د الله نه وپی د آخرت کامیابي غواړو کامرانی به غواړو نو عرض دا دی چې دغه ملګري هم د ما ته اندازه شته ما لیدلي هر څه کتلي دي تلي راغلي وو طالبان یې پکې د حفظ دا ټول هر څه پکې برابر دي نو هغوی ته هم ضرورت دی او دا خبره چې ما خو تاسو ته مخکې ویلي چې ماشوم د مور او پلار نه غواړي ما له لس روپۍ راکړه نو مور ورته نشته را سره پلار ته وایي او نشته را سره نو هغه سم په چغو شي په تړتکو شي هغه پلار مور وړه غواړي چې ورکم خو چې نشته نو څه وکړم خو چې هغه په تړتکو شي نو هغه وله بیا څه کوي د چا نه وله راخلي وایي هو ته واخله دا ماشوم دا سوچ نه کوي چې دی به د کوم ځای نه راکوي چې زه ورته چغې وم هغه وایي ما له به دی راکوي او دغه شانتي دا علما دي طلبا دي نو دی خو موږ ته وایي موږ سره مدد کوي دا خو نه وایي چې تی د کوم ځای نه به راکې دا خو نه وایي خو دا دی په موږ یو نیاز پیاز دی خود موږ ته وایي موږ به دی سره مدد کوو باقي مړولو والا الله ذات دی او موږ به د الله رب العزت نه غواړو خدای دې دی هم مددگار او الله دې هم محافظ شي او خدای دې ولا ټول ضرورتونه د خپلو خزانو د غیبونو برابر کی او الله دې زمونږ او استاذ هم ټول نیمګړي حاجتونه ارمانونه د خپلو غیب او خزانو نه برابر کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.